السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ګرانو قدرمنو دوستانو، ستړي مشئ. هیله لرو چې جوړ او روغ به یاست او د صحت جامې به مو پر تن وي. د نجار حیرانونکې قصه. که دا ستاسو اول راتګ وي، زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ او د ګنټۍ نښان کېکاږئ. په یوه ښار کې د حکیم په نامه یو نجار و. نوموړي ډېره ښایسته ښځه درلوده. یوه ورځ باچا د همدې نجار کور مخې ته تېرېده چې د نجار په ښځه یې سترګې ولګېدې او پرې مین شو. باچا نجار ته بانه وکتله او د هغه د اعدام حکم یې وکړ. باچا وویل سبا نجار اعدام کړئ. کله چې نجار خبر شو، د ډېر خوف او ډار له کبله د شپې خوب نه ورتلو. د نجار ښځې وویل د هرې شپې غوندې ویده شه. رب دی یو دی، شریک نه لري او د رحمت دروازې یې ډېرې دي. د ښځې خبرو لږ څه کراري ورته په نصیب کړه او سترګې یې درندې شوې، ویده شو. کله چې سهار شو، د باچا د عسکرو د پښو اواز د نجار تر غوږونو شو. نجار ډېر غمجن شو او په ناامیدۍ او ویره یې خپلې ښځې ته وکتل او ورته یې وویل ډېر پښیمانه شوم، دا چې ستا په خبرو مې اعتماد وکړ. په ډېر ډار سره یې دروازه خلاصه کړه او عسکرو زنځیر لرې کړ. دوو عسکرو په ډېر تعجب سره نجار ته وویل باچا نن شپه مړ سو. موږ راغلي یو چې ته باچا ته تابوت ور جوړ کړې. نجار د دې خبرې سره ډېر خوښ شو او د عذر په څېره یې خپلې ښځې ته وکتل. ښځه یې مسکی شوه او ورته یې وویل د هرې شپې په څېر ویده شه. خدای یو دی او د رحمت دروازې ډېرې دي. عبرت: ډېر فکر انسان ستړی کوي. حال دا چې د هر کار پایله او تدبیر د الله جل جلاله په اراده کې دی. په هر حالت کې خپل امید له لاسه مه ورکوئ. د الله جل جلاله د رحمت انتظار کوئ. ګرانو قدرمنو دوستانو، که مو چیرې دا ویډیو خوښه شوې وي، هیله لرو نورو دوستانو ته یې شیر کړئ او لایک یې کړئ.